پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام صحابی دی ابو مسعود غفاری رضی اللہ تعالی عنہ. دا حدیثم امام بیہقی په شعب الایمان کې دا حدیث روایت کړی دی. ابو مسعود فرمائی ویش نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک سره ناستیو. دا بعض خلکو خبره به وکړم، بعض کسان داسې مسلمانان مؤمنان دي چې هغوی چې رمضان کریم بیا راغی او دا خو ډیره سخت میاشتی او فلان وغیرہ وغیرہ بعضی داسې مائنڈ والا سوچ فکر والا کسانم موجودی. هغوی دپاره دا خبره کړم چې دا فضیلت واوره. ابو مسعود فرمائی غفاری رضی اللہ تعالی عنہ چې پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سره ناستو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابو ته فرمایل چې اے صحابو چې تاسو ته مکمل پته ولګي، مکمل دا خو لګ فضائل دان ډیر لوی فضائل دي چې کوم نبی علیہ السلام بیان کړی دي. خو چې نبی علیہ السلام راته فرمایل چې تاسو ته د رمضان کریم مکمل ثواب، فضیلت، اهمیت چې د الله په نس باندې څومره ثواب دی تاسو ته مکمل پته ولګي. اے صحابو ارمان به وکړئ، خواهش به وکړئ چې خدای پاک مونږ باندې غون کال رمضان کریم مبارک روزه فرض کړي. چې یو کس به په تاسو کې بیا دا خواهش او ارمان وکړي چې غون کال رمضان کریم وي، غون کال روزه وي. ځکه زمونږ او تاسو ډېر عجیبه طبیعتونه دي. زمونږ چې کله مونږ او تاسو هغه څیز او ثمره لیدلی نه وي هغې پورې ما او تا سره د یو شي اهمیت په خدای باور وکړه چې اوس مونږ او تاسو ته خدای پاک جل جلاله د رمضان کریم هغه جزا، هغه ثواب په جنت کې، هغه مقام، هغه درجه وښوده. هر څوک به بیا یې چې خدای زه به د ټولو نه اولې ما او ته به بیا د ټولو نه اولې. نو دغسې سودا خو بیا دا خو خوندوره سودا نه ده که نه چې یو ځل تا ته څوک شی وښیي او د هغې نه پسې بیا ته قیمت لګې. سودا خو هغه سودا ده چې رسول کریم آقا علیه السلام موږ ته بس یو ځل فرمایلی دي چې رمضان کریم مبارک روژې ونیسه تا ته به جزا جنت میلاوږي. رمضان کریم مبارک روژې ونیسه په صحیح طریقه ستا ته به بدله د الله جل جلاله طرف نه د ستا بخښنه او مغفرت میلاوږي، ستا ته به زما قربت میلاوږي، ستا ته به د رب قربت میلاوږي. زمونږ په نیز باندې ټولو نه زیات صادق او امین دا حضرت رسول الله دی صلی الله علیه وآله وسلم چې هغه څه ویلي همدغسې به یې انشاءالله تعالی. دی وجه نه په ځان کې لږ کوالټي پیدا کړئ، په ځان کې لږ خامخا لږ سوچ فکر پیدا کړئ د دې خبرې چې دا کومه میاشت را روانه ده، رمضان کریم میاشت را روانه ده. د دې د عباداتو، د دې د یو د شپې، د یو د ورځ د هغې اهمیت، د هغې ثوابونه به انشاءالله رمضان کریم په دغو جمعو کې بیانو چې خدای پاک جل جلاله د هغې اول عشره د رحمت ګرځولې ده، دویمه عشره یې د مغفرت ګرځولې ده، درېیمه عشره یې عتق من النار د جهنم نه د ازادۍ ګرځولې ده. دا زمونږ او ستاسو دپاره ګوره دا یاد لرئ د لوټ مار چې مونږ او تاسو یو که نه چې لوټ مار دا د ثواب د لوټ مار میاشت ده، دا د مغفرت د لوټ مار میاشت ده. که ته ثواب لوټ کې، که ته د الله جل جلاله مغفرت اخلي او لوټ کې په رمضان کریم کې رب العزال په طرف باندې متوجه شه.